د لوی او بخونکي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سرټکی. حکومت له داعش ملاتړ کوي. د ولسي جرګې لومړي مرستیال ویلي د داعش قمندانان په کابل کې د ملي امنیت شورا او یو شمېر سفارتخونو له ملاتړه برخمن دي. د افغانۍ د بیې ټیټوالی د افغانستان بانک وایي وضعیت به نور هم ښه شي. ما فکر می کړم که د ظرف یک ماه یا کمتر با مارکت در حالت اجسمن قرار خواهد گرفت، یعنی در حالت خوبتر و بهتر. ما امیدوار هستیم. د داعش ملاتړي هیوادونه اسد وایي ترکیه، عربستان او قطر له داعش څخه ملاتړ کوي. او دل تحریر گوند په حکل ده جرایی رئیس سرگندونه. این حزب شاخه غیر رسمی یا ملکی احزاب تروریستی است که تشویق میکنه نسل جوان و مردم برای رفتن به طرف فعالیت های تروریستی و این فعالیت ها به شکل وسیع صورت گرفتن. درنو لیدونکو او اوریدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام را ګرځوم. د افغانستان سیمې او نړۍ څو مهمو خبرونو ته. نن دوشنبه د 1349 لمریز کال د لندۍ یا قوس د میاشتې دوهمه نیټه ده چې د 2015 زیږدیز کال د نومبر له درویشتمې سره سمون لري. اوس هم بشپړ خبرونه. ویاند محمد شفیق وردګ. د داعش قمندانان په کابل کې د ملي امنیت شورا او له سفارتخونو سره اړیکې لري. د ولسي جرګې لومړي مرستیال چې له دوه نیمو میاشتو وروسته له ننګرهاره کابل ته راغلی ویلي دي حکومت د داعش ملاتړی دی. ظاهر قدیر له دوه میاشتو رئیس ورک و. دی نن ولسي جرګې ته راغلی و او د شمال ختیځو سیمو په هکله یې د خلکو استازو ته رپورټ وړاندې کړ. در جلال آباد ما فعلا در ننګرهار از سمرخیل پایان و دباج 22 ولسوالی ننګرهار از 20,000 بالا ماجرین پاکستانی داریم. ماجره که حکومت ما یا خودشان در ملکن دیویژن در سواد در سوابه در باجاول در لوالگی و برشان کارت میتا کارت پاکستانی در افغانستان میچلن. دوی دا کډوال د حکومت تر سوری لاندې او ملي امنیت شورا دوی ته وسلې او پوځي مهمات ورکوي. دا ارګانهای امنیتي او شورای امنیتش کې وخت داعش پیدا میکنه سپورت میکنه بین قضاوت شما کنین ما چی کنیم. ما د خانه تو فنکشن ندارم وزو کې یک داره به خدا یک تانک و طیاره نداره دیگه هر چیز دارن. د 20,000 خانه که در خانه 3 نفر باشه چند نفر شد 60,000 نفر. ظاهر قدیر ویلی د داعش قمندانان په کابل کې دي له دوی څخه د ملي امنیت شورا او بهرني سفارتخونې ملاتړ کوي. د ولسي جرګې لومړي مرستیال ویلي په دې هکله اسناد لري چې د ملي شورا ته به یې وړاندې کړي. د ده نغوته په کوم لوري نه وه خو ویلي دي چې دی یې په ننګرهار کې د ملیشو په رامنځته کولو تورن کړی دی، هغه ملیشې چې په اساسي قانون کې ځای نه لري. سر مې نشه ساتلی، ښځه مې په امن کې نه ده، مور مې په امن کې نه ده، خور مې په امن کې نه دی، اولاد مې په امن کې نه دی، او ته ماته وایې چې ته ملیشه یې. په ټولنیزو شبکو کې د خبرو شویو انځورونو له مخې ښاغلی قدیر وسلې او مهمات لري او دی نن پخلی وکړ خو ویلی دي دا وسلې د جهاد له وخته له دوی سره پاتې دي چې د ځان او د کورنۍ د دفاع لپاره یې کارول اړین دي. د ولسي جرګې استازي ویلي دی د داعش پر وړاندې جګړې ته دوام ورکوي او کولی شي له ننګرهار ولایت څخه یې ټغر ورټول کړي خو حکومت دې اجازه نه ورکوي. له دې سره د ولسي جرګې رئیس له حکومته وغوښتل تر څو د خلکو د امنیت د خوندي کولو لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي. ښاغلی ابراهیمي د قدیر خبرې د اندېښنې وړ ښودلې او د څېړنو غوښتنه یې کړې ده. وموغوښتل په دې کله د امنیتي ادارو نظر هم له ځان سره ولرو خو له دوی سره د اړیکو په ټینګولو کې پاتې راغلو. په فاریاب ولایت کې په سلګونه دینی عالمانو او مشرانو د مدني بنسټونو مسؤلینو د یوې غونډې په ترسره کولو سره ترهګریز بریدونه غندلي او دا یې د دین او بشریت د دښمنانو کار ښودلی.
دا مراسم تیر ورځ د فاریاب په مرکز میمنه کې ترسره شوی. د فاریاب د سولې کمیټې رئیس مولوی اسدالله جمالی ویلي طالبان او ترهګر د اسلام له نامه ګټه پورته کوي او په دې سره ښځې، ماشومان او بې ګناه کسان وژني، په داسې حال کې چې دا اعمال له اسلام سره کوم اړیکه نه لري. د طالبان د پاکستان چې پخپله د امریکا تر لاس لاندې دی لاسپوڅي ښودلي، ویلي دي له افغان امنیتي ځواکونو ملاتړ د هر وګړي دینی او اسلامي دنده ده. له دې سره د فاریاب سرپرست هم طالبان د پردیو کارکوونکي وسیله ښودلې ده. په نام طالب غلام بیگانه دیگرها را میگه شما امریکایی هستین، شما نوکر آیسای پاکستان هستین، آیسای پاکستان نوکر امریکاست. به نام اسلام زیر بیرق اسلام تخریب اسلام، اینا میخواین یک شیره زیشتی در عالم از اسلام به اسلام تحویل بدن که مردم از اسلام اسلامیت بیزار شدن. اینا پروژه هستن، توده های دشمن های اسلام هستن. د دې غونډې په پای کې د دینی عالمانو، مشرانو او مخورو له لوري یو شپږماده ایز پریکړه لیک صادر شو چې پکې د حکومت او خلکو ترمنځ د واټن پر له منځه وړلو او پر ملي یووالي او د ترهګرۍ پر وړاندې پر مبارزې ټینګار شوی دی. ما اشتراک کنندگان تمام فعالیت های تخریبی، تروریستی، اختطاف، گروگانگیری و سایر پدیده های منفی که باعث بی‌ثباتی و ایجاد اختلافات قومی و مذهبی در کشور می شود را شدیداً محکوم می نماییم. د فرانسه او انګلستان مشرانو د داعش پر وړاندې د عملیاتو پر ډیرک ټینګار کړی. د بریتانیا لومړی وزیر نن په دې حق له فرانسه کې له فرانسوا هولان سره خبرې کړې. کامرون ویلي دوی د داعش پر وړاندې د فرانسې له بریدونو ملاتړ کوي او باید انګلیسي ځواکونه هم دا ډول عملیات پیل کړي. د انګلستان لومړی وزیر دیوید کامرون د فرانسې له ولسمشر فرانسوا هولان سره له لیدنې وروسته یوې خبرې ناستې ته ویلي د ده هیواد هم باید د داعش پر وړاندې په عملیاتو کې ګډون وکړي او دی به په راتلونکې اونۍ کې پارلمان ته خپل پلان وړاندې کړي. کامرون د داعش پر وړاندې د فرانسې له بریدونو ملاتړ کړی، ویلي دي موږ باید د دې ګواښ د له منځه وړلو لپاره یوه بل ته سره لاسونه ورکړو. We face a shared threat and we must share information and intelligence. مونږ له ګډ ګواښ سره مخ یو او د دې ډلې له ځناوري بریدونو د مخنیوي لپاره باید له یو بل سره استخباراتي معلومات شریک کړو. بریتانیا او فرانسا له یو بل سره همکاري لري او مونږ هوکړه کړې چې دا همکاري او له نورو اروپایي هیوادونو سره به د همکارۍ ته دوام ورکړو. Even further and to work more closely with our European neighbors. هولند په دې خبرې ناسته کې د داعش پر وړاندې د عملیاتو پر ډیرک ټینګار کړی، ویلي دي د دوی د هوایي ډګر د لودونکې و بیړۍ د داعش پر وړاندې د مبارزې په مخه د مدیترانې سمندر ته استول شوي. له دې سره دوی تر نږدې راتلونکي مسکو او واشنګټن ته په دې هکله له سفره خبر ورکړی، ویلي دي چې د یوه پراخ ایتلاف د رامنځته کېدو لپاره به هڅې وکړي. Mais nous sommes convaincus que nous devons continuer à frapper. ویلی مونږ ته منلې چې د داعش پر وړاندې به بریدونو ته دوام ورکوو. مونږ به د دې بریدونو کچه لوړه کړو او موخه مو د ترهګریز پوځ ته د ماتې ورکول ده. پر داعش د بریدونو په مخه زمونږ یوه هوایي ډګر د لودونکې بیړۍ سیمې ته استول شوې ده. داعش په دې وروستیو کې په فرانسه، لبنان، ترکیه، تونس او مصر کې د څو بریدونو مسؤلیت منلی او د ملګرو ملتونو امنیت شورا تېره اونۍ د یوه پریکړه لیک په خپرولو سره له ټولو هیوادونو غوښتي تر څو د داعش پر وړاندې بریدونو ته زور ورکړي. بلخوا بریتانیا ویلي د چټک غبرګون دوه کنډکونه به چې 15,000 سرتېري به ولري د 12 میلیاردو پاوندو په لګښت سره رامنځته کوي. په سوریا کې د روسي بریدونو داعش ته ډیر زیان رسولی. بشار اسد ویلي د سوریې هوایي بریدونو له امله نږدې په ټولو جبهو کې دولتي سرتیری د پرمختګ په حال کې دي، خو ده د امریکا پر هوایي بریدونو نیوکه کړې ده. د سوری ولسمشر بشار اسد له یوې چینایي رسنۍ سره په مرکه کې ویلي په سوریا کې د روسي بریدونو داعش ته ډیر زیان رسولی. بشار اسد ویلي د سوری هوایي بریدونو له امله نږدې په ټولو جبهو کې دولتي سرتیری د پرمختګ په حال کې دي،
خو ده د امریکا پر هوایی بریدونو نیوکه کړې ویلې دي. دا بریدونه د داعش له لوري د سوریې د ځانګړو سیمو د نیولو په موخه ترسره شوي دي. له دې سره اسد یو ځل بیا له داعش د یو شمېر هیوادونو پر ملاتړ نیوکه کړې ویلې دي. له داعش سره هر ډول مالي تسلیحاتي مرستې او د تیلو پلورل د ترکیې له خاورې تیریږي. دا په داس حال کې ده چې د امریکا ولسمشر باراک اوباما تېره ورځ د مالیزیا پلازمېنې کوالالمپور د ناستې پر مهال د داعش د له منځه وړلو ژمنه وکړه. اسد ویلي له داعش څخه ترکیه، عربستان او قطر ملاتړ کوي او د دوی له ملاتړ امریکا هم بشپړ معلومات لري. بلخوا د روسیې دفاع وزیر ویلي په سوریه کې داعش ته درانه زیانونه اوښتي دي. د ویلي دا بریدونه به د داعش او نورو وسلوالو ډلو تر له منځه وړلو دوام ولري. همدارنګه یوه سوري وزیر ویلي لویدیځ هیوادونو اوس مهال دا منلی چې له ترهګرۍ سره مبارزه باید په لومړیتوب کې وي او له واکه د بشار اسد د لاسه اخیستلو باندې تر ډیره ټینګار نه کوي او دا برخه یې له لومړیتوبه شاته کړې ده. بریتانیا هم پریکړه کړې چې تر راتلونکې اونۍ به په سوریه کې د داعش پر وړاندې د ځینې ګامونو پورته کول وڅېړي. د بلجیم پولیسو په یو لړ عملیاتو کې 14 کسان ترهګرۍ په تور نیولی دي. پولیسو ویلي د پاریس په پیښه کې دخیل سلا عبدالسلام چې د پاریس د پیښې له اتو څخه یو کس شمېرل کیږي په دې کسانو کې شتون نه لري. دوی ویلي په بلجیم کې هم د پاریس په ډول د پیښې رامنځته کېدو نښې نښانې ښکاري. د بلجیم سارنوال د بروکسل په یوه خبري ناسته کې ویلي پولیسو د شنبې له ورځې په پلازمینه او نورو سیمو کې 19 عملیات ترسره کړي ترڅو د پاریس تورن کسان ونیسي. دوی ویلي د دې عملیاتو په لړ کې تر اوسه 14 کسان نیول شوي دي. د بلجیم په پلازمینه بروکسل کې امنیتي ګواښ خپلې وروستۍ کچې ته ورسول شو او پولیسو د پاریس او نورو وسلوالو تورنو د نیولو لپاره پراخ عملیات پیل کړل. ویل کېږي چې د پاریس د پیښې یو رامنځته کوونکی د بلجیم اوسېدونکي کیدای خو پولیس ویلی تر اوسه دا کس ترای تام دی. د بلجیم لومړی وزیر چارلز میشل ویلی په دې باد کې امنیتی ګواښ په لوړه کچه شتون لري او په پلازمینه له ډیر ګواښ سره مخ ده. د ویلي د ګواښونو پر وړاندې د مبارزې ادارې دا منلې چې نن شپه په بروکسل کې د ګواښ درجه تر څلور رسېدلې. دا د ګواښ لوړه کچه ده او داسې ښکاري چې دا ګواښ د تېرې ورځې په څېر په خپل حال پاتې دی. د بلجیم لومړی وزیر ویلي نن به ښوونځي او پوهنتونونه رخصت وي او له څېړنو او پلټنو وروسته به حالات ډیر ژر خپل عادي حالات خپل کړي. دوی د استخباراتي معلوماتو له مخې ویلي ترهګر په سوداګریزو مرکزونو د بریدونو پلان لري. د غزنی د امنیت د ټینګښت لپاره سیمه ییزو مسؤلینو د دیرشو سیمه ییزو پولیسو د پوستو رامنځته کولو غوښتنه کړې ده. د امنیت قمندان امین الله امرخیل وایي که چیرې د دوی غوښتنې ته پاملرنه ونه شي راتلونکی مسؤلیت به د ولسمشر وي. غزنی ولایت په غځېدلیو لویو لارو ناامنۍ او سړې تښتونې د دې ولایت امنیتي شورا دې ته اړ کړې ترڅو له حکومت څخه د غزنی ولایت ولسوالیو ته په غځېدلو لارو د دیرشو امنیتي پوستو او د 900 سیمه ییزو پولیسو د رامنځته کولو غوښتنه وکړي. د دې ولایت د امنیې قمندان امین الله امرخیل ویلي چې دوی دا غوښتنه مرکزي حکومت ته استولې ده. دوی ویلي که چیرې د دوی دا غوښتنه ونه منل شي راتلونکی مسؤلیت به د ولسمشر پر غاړه وي. د زیاته کړې څرنګه چې ولسمشر ژمنه کړې وه باید د غزنی په لویو لارو د عامه نظم قطعې او یا د ملي اردو سرتیرو شمېره لوړه شي. فیصله شورای نظامی ولایت غزنی که شده و 30 پوسته به کار است. به خاطر ازی که هر سه را امن شوه 30 پوسته امنیتی که اکثرا باید به اینجا پلیس محلی توظیف شوه و ما تشکیل داده شوه این مشکلات کم مرفوع میگرد. اما اگر این را منظور نکرد و پلیس محلی تشکیلاتش نامد باز دولت که وعده داد خود رئیس جمهور و دولت مرکزی باید اینجا قطعات نظم امه بیا و یا قطعات اردوزی جا بجا شد. لدی سره د غزنی امنیه قماندان د دې ولایت امنیت په حق له حکومت په بیغورۍ نیوکه کړې ویلې دي. د ولسوالیو لپاره جوړښت شتون لري خو د چاله لوري امنیتی مامورین د ولسوالیو لپاره نه دي ټاکل شوی. یک چالش دیگه که ما داریم که در بعضی ولسوالی تشکیل پلیس محلی موجود است اما کسی تال ناورده که سوق کنه. مثلا در جغتون که هم مسیر راه قیاقس یا مثلا در جاغوری در تمام کسی که در مسیرها هستن و متضرر است از داعش و ترورستا
فرزندها خود تشویق کنم بیاید با ما پلیس محلی را در پلیس چوکات پلیس محلی تنظیم شود که ما نفرها خود از یار در مسیر راهی که مسدود است در اینجا پست سازی کنیم و این نفرها را ما در اینجا جا بجا کنیم. د دولت وسلوال مخالفین د غزنی ولایت قرباغ جاغوری مالستان او ناهور ولسوالیو په لارو کې څو ځله د خلکو د برمته کولو هڅې کړې دي او تر اوسه یولس برمته شوي کسانو سرونه پرې شوي او یو شمېر نورو هم برخلیک نه دی روښانه. پر څو خبرونو ځغلنده کتنه، د افغانستان او پاکستان ځینو سیمو کې تېره شپه ځمکې لړزولې دي. د امریکا د ځمک پیژندنې ادارې ویلي تېره شپه د ریکتر په کچه 15.9 درجې ځمک ریګ د شکاشم په سیمه کې د دریو هیوادونو څنګ ته رامنځته شوې. یوه میاشت وړاندې هم 8.5 درجې ځمک ریګ د افغانستان، پاکستان، هند او تاجکستان ځینې سیمې ولړزولې چې له امله یې 300 کسان مړه شوي. اجرایی ریاست وای پاکستان د افغانستان له اعتماد سره صادقانه همکاری نه ده کړې. د اجرایی ریاست ویاند مرسیال ویلي تر څو چې پاکستان د افغانستان لپاره خپل صداقت نه وي په ډاګه کړی، د دې هیواد پر ژمنو باور کولای نه شو. د ویلي پاکستان له دې مخکې چې طالبان د پخلاینې خبرو ته اړ کړي، لومړی باید له دوی سره مرسته او د جګړې لپاره استولې بند. د هند تر واک لاندې په کشمیر کې د یوې څرخي الوتکې د نسکورېدو په پیښه کې 9 کسان مړه شوي. د الوتکې چې شپږ هندي زایرین د ویشنو دیوی معبد ته لېږدول، د کاترا په سیمه کې له پیښې سره مخ شوه. له دې معبد څخه هر کال په زرګونه هندوان لیدنه کوي. ملګرو ملتونو له استرالیا غوښتي تر څو د کډوالو پاک خپل دریځ ته بدلون ورکړي. بانکی مون د هیواد ته د کډوالو د بیړیو د بیرته ګرځولو او د دوی د پنډغالیو پاک له اندېښنه ښودلې ده. بانکی مون دا اندېښنه په مالیزیا کې د خبرو پر مهال څرګنده کړې. د قفقاز په شمال کې د روسي سرتیرو په عملیاتو کې 100 داعش وژل شوي. د روسیې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې ادارې ویلي دا وسلوال له سرتیرو سره د نښتو پر مهال وژل شوي دي. دا جنګیالیو څه موده وړاندې په روسي ژبه د یوې ویډیو په خپرولو سره خبرداری ورکړی و چې په سوریه کې د روسیې د بریدونو ځواب به ورکوي. په نیپال کې د لاریون پر مهال 4 کسان وژل شوي او یو شمېر هم ټپیان دي. دا لاریون د لګکیو له لوري د اساسي قانون پر وړاندې ترسره شوی. لاریون کوونکي نوای رامنځته شوی قانون له تبعیزه ډاک بولي او له دوه میاشتو راهیسې له هند سره ګډه پوله تړلې ده. د نیپال ځینې سیمې د خوړو له کمک سره مخ شوي. د امریکا په نیورلین ښار کې د ډزو له امله 14 کسان ټپیان دي. پولیسو ویلي ډزې په یوه غونډه کې چې د 300 په شاوخوا کې کسانو پکې ګډون کړی و شوې، خو څوک وژل شوي نه دي. نکته د دوه ډلو ترمنځ رامنځته شوې. په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی یو ځل بیا. حکومت له داعش ملاتړ کوي. د ولسي جرګې لومړي مرستیال ویلي د داعش قومندانان په کابل کې د ملي امنیت شورا او یو شمېر سفارتخونو له ملاتړه برخمن دي. د افغانۍ د بیې ټیټوالی د افغانستان بانک وایي وضعیت به نور هم ښه شي. ما فکر میکروم که د ظرف یک ماه یا کمتر با مارکت در حالت اجسلون قرار خواهد گرفت، یعنی در حالت خوبتر و بهتر. ما امیدوار هستیم. د داعش ملاتړی هیوادونه اسد وایي ترکیه، عربستان او قطر له داعش څخه ملاتړ کوي. او د تحریر ګوند په حکله د اجرایی رئیس څرګندونه. ای حزب شاخه غیر رسمی یا ملکی احزاب تروریستی است که تشویق میکنه نسل جوان و مردم برای رفتن به طرف فعالیت های تروریستی و این فعالیت ها به شکل وسیع صورت گرفته. درنو لیدونکو و اوریدونکو، دا و تر دې مهاله څو مهم کورنی او بهرنی خبرونه. لمالتیا څخه مننه. پاتش پامانک مرغه.